خیبر پختونخوا حکومت د پاکستان او افغانستان ترمیان دا چترال کې شاه سلیمی سیمې سره نږدې دره د کلاولو باندې هم غور شروع کړی دی. دې درې کلاولو سره به د دواړو هیوادونو ترمینځ تجارت ته وده میلو شي، چترال ته به هم د دې فایده ورسي. محکمه کسټم صوبایي کلکټر احسان علی شاه او نورو چارواکو په اسونو د دغه علاقې دوره کړې ده. په دې حواله ګورو د ګلحماد فاروقي رپورټ. د افغانستان او پاکستان په منځ کې یو ډیره اهمه دره د دوره پاس د تجارت د پاره د پرانیستو پړله وفاقي حکومت نوټیفیکیشن جاری کو. د سربا د دواړو ګاونډي هیوادونو منځ کې په قانوني توګه تجارت شروع شي. د دې لارې کتو د پاره د محکمه کسټم صوبایي کلکټر احسان علی شاه او نور افسران هم راغلي وو. دوی په اسونو باندې سواره د دوره پاس ته لاړل. پکم لار چې یو نش زیاته ور شي وا کسٹم کلکٹر احسان علی شاہ د پاکستان د پاره فائدہ مند ګرځي. عاشی زندگی کا تو براہ راست تعلق ہے اس کے ساتھ، کیونکہ تجارت شروع ہوگی تو جو یہاں کے مقامی باشندے ہیں سب سے زیادہ فائدہ ان کو ہوگا. آنے جانے والے سارے جو ٹرانسپورٹ ہوگی وہ وہاں رکے گی، اور جیسے ہی تعداد میں اضافہ ہوگا تو اس سے منسلک تمام جو کام ہیں وہ وہیں مقامی جگہ پر ہوں گے، جس میں ان کے رہنے سہنے کے انتظامات، ان کے جو مختلف گاڑیوں کے کام کاج، اور پھر یہ لوگ اس کو دیکھ داکھ کے سیکھ بھی جائیں گے کہ کاروبار جو امپورٹ ایکسپورٹ کا کیسے ہوتا ہے. دا چیمبر آف کامرس اینڈ انڈسٹری صدر سرتاج احمد خان وئی چې دیس ربا نہ صرف د دې پسماندہ سیمی بلکہ د پورے صوبے قسمت بدل شی، اور جو پہلی دفعہ افغانستان کا بھی فائدہ ہوگا کہ افغانستان چائنا کے ساتھ ایکسس کرے گا، چائنا تاجکستان کے ساتھ ایکسس کرے گا، اور یہاں سے 40 کلومیٹر دور ہے جو تاجکستان ایکسپریس روڈ جو ہے. د سیمې خلقو په دې د خوشحالۍ سرګندونه وکړه او جشن یې ومانځو. په دې دربه په خوا د شاه سلیم په لاره د اربونو روپو تجارت کېدو، ولې د بده مرغه د مودو راسې بند پرته وه او اوس په یو ځل بیا پرانیستی شي. د دوره پاس پرانیستو سره به د قیمتي کانو، قالینونو، اعلی نسل ګډو، ګرمو کپڑو، وړې او نورو سیزنو تجارت شروع شي. ګل احمد فاروقی، خیبر نیوز، شاه سلیم، چترال.